کودتای سیاه. هفتم ثور سال 1357، روزی که با وقوع کودتای حزب دموکراتیک خلق حکومت جمهوری محمد داود خان سقوط کرد و افغانستان وارد فصل تازه از بحران و آشوب شد. فصلی که بسیاری آن را سرآغاز دهه‌ها جنگ، ویرانی و مداخلات خارجی می‌دانند. لومړي ځل لپاره په تاریخ کې د سلطنت ظلم، استبداد، وروستنۍ بقایا او د نادر خان د کورنۍ قدرت پای ته ورسید. این کودتا در حالی رخ داد که تنش‌های سیاسی میان حکومت وقت و جریان‌های چپی شدت گرفته بود و سرانجام با ورود نیروهای کودتاچی به ارگ، محمد داود خان همراه با نزدیک به 18 تن از اعضای خانواده‌اش کشته شدند. رویدادی که یکی از خونین‌ترین تحولات سیاسی تاریخ معاصر افغانستان خوانده می شود. دغه ټولې بدبختۍ چې دغه اوس ناخوالې چې د ثور دوم څخه تر د اوسه پورې چې کومه جګړې او جنګونه روان دي، د دې بدبختیو ټول عوامل همدغه کمونیستان او خلقیان او همدغه د ثور انقلاب و چې یا بدلون و چې منځته راغی او یو خپلواک آزاد نظام یې له منځه یوړ. او داود خان چې دا وخت رئیس جمهور و هغه شهید کرد په خپل کور کې او د خپل کورنۍ سره ټول په شهادت ورسېدل. پس از این رویداد نور محمد ترکی قدرت را به دست گرفت و نظام کمونیستی را اعلان کرد. نظامی که با شعارهای جدید به میدان آمد، اما به باور بسیاری کشور را به سمت سرکوب، بی‌ثباتی و بحران سوق داد. پس از هفتم ثور افغانستان وارد مرحله‌ای شد که پیامدهای آن تنها به تغییر نظام محدود نماند، بلکه ساختار سیاسی، اجتماعی و امنیتی کشور را دگرگون کرد. سیاست‌های آن زمان مخالفت‌های گسترده مردمی را برانگیخت و همین وضعیت در ادامه زمینه مداخله نظامی شوروی در سال 1358 را فراهم ساخت. همزمان امارت اسلامی افغانستان طی اعلامیه‌ای گفته با فرارسیدن هفتم و هشتم ثور خاطر نشان می‌سازیم امارت اسلامی افغانستان همان گونه که برای آوردن وحدت و اتفاق، از بین بردن هرج و مرج و انفاذ نظام شرعی تأسیس شده بود، به آن هدف رسیده است. اکنون زمان آن است که از نظام شرعی حفاظت قاطع صورت گیرد.